ملمه راغلی و سهار وختي ته د کور مالک منزله تللی و مېلمه زموږ غونته بېلمه زه و هغه هغه بیټک کښې پاتې شوی وو. چې بیټک یا کچه پوخ جوړ کړې خو چې لېو پلستر دیني ورکړی دی کښې د کرنډۍ هغه کسنډۍ ښکاري که نه. نو مېلمه چې داسې کې خو یو سوړی نظر لګېدلی دی، نو ښځې پراټې پخولي او د چټو کاڼې ځان سره خوا ته ښودلي وو. نو چې په کومه ډوډۍ به یې غوړي واچول نو غوړ لاس په کاڼې راښکړ. مېلمه وایي چې دا څنګه چل دی چې په کومه ډوډۍ غوړی چې نو غوړ لاس په دې کاڼې راکاږي. زړه یې نه دی صبر کړی، راغلی دی ورته یوې خورې وي زما نه ته وختي دي څه خیال دی چې په کومه ډوډۍ غوړی چې نو غوړ لاس په دې کاڼې راکاږي. هغې ورته وایي مېلمه روکې خفه کېږه مه مونږ کره چې مېلمه راشي دا پرې وچ دغه کوو خو تا ته یې دغه کوو. چې د کور مالک د مانځه نه راغلی دی چې زم دا مېلمه تاسو مخ لاسونه وي چې کوم چې راغلی دی مېلمه خو بیټک کښې نو ښځې له راغی وي ښځې مېلمه څه شو وي سړی سره ته ویم خو وي دلته راغی وي ما ته یې وایي چې دا کاڼې را وي ما ورته وایي چې دا خو زما د خاوند د چالې نه ورکوي. هغه ورته وایي خدای دې کور وران کړه نو تا مېلمه په کاڼې باندې خفه کړه. د کور مالک نوره کاڼې لاس کښې واغوستو اوس مېلمه مخکې دی او د کور مالک نور مېلمه کاڼې دا دی هغه نور هم تېر شي والله.